په یو خپلی مین شو مونږ د یو بل رقیبان شو یو وخت کې داسې وه په یو خپلی مین شو مونږ د یو بل رقیبان شو ته وګوره اوس دغه ناره وه عابد ملنګه په عابد ملنګ باندې ما یو څو شعره لیکل دي هغه نه دوه مخکې دوه درې شعره چې روماني شعرونه دي چې تپوس مه کوه تپوس مه کوه ښه نه یو بېکاره یو صوفي تپوس مه کوه ښه نه یو بېکاره یو صوفي په دومره ډېرو ښکلو کې بېیاره یو صوفي تپوس مه کوه ښه نه یو بېکاره یو صوفي په دومره ډېرو ښکلو کې بېیاره یو صوفي حیران یم چې دا ښکلې به د چا دپاره وي ضمیر صاحب حیران یم چې دا ښکلې به د چا دپاره وي حیران یم چې دا موږ د څه دپاره یو صوفي حیران یم چې دا ښکلې به د چا دپاره وي حیران یم چې دا موږ د څه دپاره یو صوفي د ظلم نه خلاف یو اوجې دا مو نظریه ده روحان صاحب د ظلم نه خلاف یو اوجې دا مو نظریه ده روان د باچا خان بابا په لاره یو صوفي د ظلم نه خلاف یو اوجې دا مو نظریه ده روان د باچا خان بابا په لاره یو صوفي و پوهېږو نه په ځان باندې اشنا عابد ملنګه پوهېږو نه په ځان باندې اشنا عابد ملنګه تیروزو در ښکلې په خندا عابد ملنګه پوهېږو نه په ځان باندې اشنا عابد ملنګه تیروزو در ښکلې په خندا عابد ملنګه د درد علاج که مرګ وي چې زه وکړم خودکشي د درد علاج که مرګ وي چې زه وکړم خودکشي نور نشم تیروې ژوند په ژړا عابد ملنګه ډېره مننه د درد علاج که مرګ وي چې زه وکړم خودکشي نور نشم تیروې ژوند په ژړا عابد ملنګه په هره طریقه چې وي خو یار رانه رضا کا که دم وي که تعویز وي که مولا عابد ملنګه ډېره مننه په هره طریقه چې وي خو یار رانه رضا کا که دم وي که تعویز وي که مولا عابد ملنګه او سړی به پکې څنګه واخلي سا عابد ملنګه سړی به پکې څنګه واخلي سا عابد ملنګه راوړې د پتنی بدبو هوا عابد ملنګه سړی به پکې څنګه واخلي سا عابد ملنګه راوړې د پتنی بدبو هوا عابد ملنګه په یو ښکلی مین شو مونږ د یو بل رقیبان شو یو وخت کې داسې وه په یو ښکلی مین شو مونږ د یو بل رقیبان شو ته وګوره اوس دغه ناره وه عابد ملنګه په یو ښکلی مین شو مونږ د یو بل رقیبان شو ته وګوره اوس دغه ناره وه عابد ملنګه عمران نظر په یو ښکلی تباه دی د ډېر وخت نه عمران نظر په یو ښکلی تباه دی د ډېر وخت نه ساتلې ځان له سور نه دي بلا عابد ملنګه